د کورنیو چارو سرپرست وزیر وایي د دې لپاره چې د افغان کډوالو روانه لړۍ د دواړو هیوادونو ترمنځ ناورین رامنځته نه کړي، نو پاکستان ته پکار ده چې په خپله پریکړه له سره غور وکړي. سرپرست وزیر چې نن یې په خوست کې د بیلابیلو رغنیزو پروژو په پرانیستو غونډو کې ګډون درلود، یاده کړه چې پاکستان افغان کډوال د ټولو نړیوالو قوانینو او اصولو خلاف وتلو ته اړ کړي او د کډوالو په حق کې نامناسبه پریکړه کړې. بل بحران ته بل مشکل ته لاره جوړوي. د دې خاطر موږ داسې ویو چې د پاکستان سیاسي ګوندونه او علما یې او هوښیار تجاران یې قومي سپینګیر یې خلک یې چې کوم دي افغانستان خلکو ته یې په خپل غېږ کې دوی ځای ورکړی و چې داسې نامشروع داسې نامناسبه پاسپورټ باندې دی صرف په نظر شي. د نوموړي په خبره چې سرپرست حکومت په دوحه کې شوي هوکړې ته ژمن دی او هیڅ هیواد دې له افغانستان د ګواښ متوجه کېدو ته اندېښنه نه کوي. حقاني د کډوالو د رایستلو په تړاو په حکومت ځینو سیاسي فشارونو ته په اشارې سره وایي چې پاکستان ته له افغانستانه هیڅ ګواښ نه دی متوجه او افغانان له خپلې خاورې نړۍ ته د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي. چې د اوسني حکومت عمارت نه کېږي یا دنیا ورنه غواړي یا ګاونډي هېوادونه ورنه غواړي، موږ یو خبره ورته کوي هغه د تصغر نه ټول واوري. په دې باندې موږ ټول ملت هم ګواهي دنیا به ورته ګواهی چې موږ په دوحه کې په قطر کې چې کومه توهمنامه عمارت اسلامي وکوله زموږ خاوره بېچارې لپاره تهدید نه وي. په ورته مهال د کورنیو چارو وزارت نور چارواکي وایي پاکستان افغان کډوال په غیر قانوني ډول استلو تاړ کړي او په خبره سرپرست حکومت د دغو کډوالو د راتګ لپاره بشپړ تیاری نیولی. دوی له افغان کډوالو سره د پاکستان روان ناوړه چلند د زغم وړ نه بولي او زیاتوي چې پاکستانی ځواکونو هلته د میشتو افغانانو مالونه هم لوټ کړي. د ما و تا خویندې او میندې او خورځې عزیزان او کلیوالې په داسې یو وحشت باندې تا ته رالیکېدل ته چې نور خدا پرېږده هغه شخصي مان هم دې دې نه. بلخوا په خوست کې درې لویې پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې او د کورنیو چارو سرپرست وزیر په خبره چې په دې ولایت کې به پر نورو ګڼو پرمختیایي پروژو سربیره په لنډ وخت کې د سرطان د درملنې لوی روغتون جوړولو چارې هم پیل شي. عیسی څرګند، شمشاد نیوز، خوست.